السلام علیکم ملګرو. پاکستان او د آیرلند T20 سیریز شروع شوی دی. اولنی T20 میچ شو، ډیر یو زبردست میچ شو، ډیر زیات یو ګرم میچ شو. چې پاکستان چې کم بالران اغستیو، کم مین بالران چې پاکستان ټول ټیم اغستیو، په ټول پاکستان کې دغه ټاپ بالران دي. دغه بالرانو پاکستان له سات ورنکو. پاکستان په دغه غټ سکور کې غټ ټوټل کې پاکستان ټیم سره مدد ونکو، مطلب خو بالینګ ونکو. خو پاکستان چې کم ټوټل آیرلند ته ورکړو، ډیر غټ ټوټل آیرلند ټیم د زبردست پرفارم شو کو. د میچ مکمل سکور کارت سره شریکو ما چیرې د آیرلند ټیم دغه میچ څنګه وګټو. پاکستان ټیم دا یو سل دوه اتیا سکور پاکستان ټیم کړی. سیم ایوب پکې 15 سکور وکړ، بابر اعظم پکې 50 سکور وکړ، افتخار شاه پکې 20 سکور وکړ. پلس بیټینګ یو کو آیرلند ټیم یو سل دوه اتیا کم هدف چې هغه په شلم اوور په 15 بال باندې پورا کړل. یو سل درې اتیا سکور وکړل. صرف او صرف غټه خبره پکې دا و چې صرف او صرف 15 کسان یې وشو، 15 وکټ د لاس ور کړی. مطلب په یو وکټ باندې په دوه وکټو میچ نه وکړو. آیرلند ټیم دغه میچ په 15 وکټو باندې وکړو. بلبر نه پکې وو سکور کړی دی، هایر ټیکټر پکې شپږ دیش کړی دی. پاکستان بالینګ طرف ته کرا شو، ډیر زبردست بالران پاکستان ټیم اغستو. د پاکستان په دغه هدف کنټرول کې د پاکستان ټیم سره مدد ونکو. ځکه شهنشاه افریدي وګورو، نسیم شاه وګورو، اماد وسیم وګورو، عباس افریدي وګورو، شاداب خان وګورو، ټول هغه بالران دي چې مطلب ټول پاکستان کې چون شوي بالران دي. د آیرلند خلاف په دغه سکواډ کې چون شوي بالران دي. نو دغه بالرانو پاکستان ټیم له سات ورنکو. پاکستان ټیم د مشکلات نه وینځو. کم یو سل دوه اتیا کم ډیر غټ هدف چې په دغه T20 میچ کې د آیرلند خلاف هغه آیرلند ټیم ډیر ښه په آرام سره پوره کړل. په 15 وکټو باندې آیرلند ټیم دغه میچ وګټو. شاداب خان پکې ډېر زیات سکور وکړی دی، څلورو کې 150 سکور وکړی دی. آیرلند ټیم دغه میچ وګټو. ټول آیرلند ټیم چې کوم دی په بالینګ کې هم په بیټینګ کې بهترینه کارکردګي شو کړله. نو آیرلند ټیم دغه ولنی T20 میچ په 15 وکټو سره وګټو. او درې T20 میچونه دي. دویم T20 میچ چې کوم دی هغه که آیرلند ټیم وګټي نو سیریز به آیرلند ټیم وګټي. که پاکستان ټیم وګټي نو سیریز به یو سره برابر شي او دغه خوندور سیریز به فائنل طرف ته لاړ شي. او دغه د پاکستان او د آیرلند د میچ مکمل سکور کارت او ریزلټ چې تاسو سره شریک کو د ویډیو کتل ډېر من د ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. زموږ پیج هم سره فالو کړئ او زموږ یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. نور تازه معلوماتو لپاره نور خو لرئ. الله پامان.